خو خوب چې خراټه یو عامه خبرګړنه سي خو بعض دفعه دا یوې سیریس بیماري طرف ته اشاره هم کیدای سي. نن به په دې ویډیو کې زه تاسو ته د خراټو قدرتي طریقې سره ټیک کولو یو څو ټریکس ښوم. تاسو خراټو دی وجې نور خلکو خوب په خود خرابېدای سي چې دا تاسو د پر هم ډېر د نقصان خبره کیدای سي. خراټې عام طور باندې هوا نه لې چې تنګي یا سرو کوټ دی وجې پیدا کیږي چې هغې په وجې سره جسم ته اکسیجن سپلای کمه سي نو انسان ټوله ورځ ستړی کیږي او خوب هم نه پوره. د دې مسلې مکمل علاج دپاره زه تاسو ته یو څو داسې اکسرسایز ښوم چې هغه تاسو کور چې په اسانۍ سره کوای سو. چونکې خراټې د هوا نه لې ارد ګرد چې کوم مسلز دي هغې کمزوري د وجې کیږي نو دغه ایکسرسایزز کې به موږ دغه مسل سټرانګ کولو کوشش کوو. اول به تاسو کمفورټیبل پوزیشن کې داسې کینئ او خپله ژبه به د بر شونډې سره ټچ کولو کوشش کوئ که څنګه چې زه کومه. داسې 5 سیکنډ پورې به تاسو دا تم کې او بیا به پرېږدئ. دا یو ایکسرسایز شو. بل ایکسرسایز کې به تاسو خپله ژبه د دې سایډ سره ټچ کولو کوشش کوئ او بیا دې سایډ سره. او دریم ایکسرسایز کې به مونږ د خپل غاښونه داسې ټینګ تم کړو او خپله ژبه به د تالو سره ټچ کوو. تاسو ته ښکاري چې زما د مسلز چې کوم دی حرکت کوي. دا به تاسو داسې 5 سیکنډ پورې تم کې او بیا به پرېږدئ. دې ایکسرسایز سره تاسو خپل د هوا ارد ګرد مسل سټرانګ کولی شئ او دا به تاسو 2 او 3 هفتې پورې جاري ساتئ. والسلام.